هغه ډیر بې وفا ده. He is very disloyal. He is very disloyal. ما ته هر څه ووایه. Tell me everything. Tell me everything. تا ته چا وویل؟ Who told you? Who told you? هغه زما ډیر نږدې ملګری ده. He is my close friend. He is my close friend. دا ضروری نه ده. It is not necessary. It is not necessary. کتاب دی واخله. Take your book. Take your book. په دې سیمه کې امنیت نشته. There is no security in this region. There is no security in this region. دا راز وساته. Keep it secret. Keep it secret. په دې لاره باندې راشه. Come this way. Come this way. دوی غبرګوني وروڼه دي. They are twin brothers. They are twin brothers. زه موړ یمه. I am full. I am full. داسې نه ده. It is not like this. It is not like this. یخني یا ساړه به تا مړ کړي. The cold will die you. The cold will die you. موږ د هغه پسې مکتوب ولیږه. We sent a missive behind him. We sent a missive behind him. missive کیږي مکتوب. دا تا پورې تړاو لري. It is up to you. It is up to you. زه کومه شخصي دښمني نه لرم. I don't have personal enmity. I don't have personal enmity. enmity will کیږي دښمنی ته. موږ هغه مشر وټاکه. We selected him as a leader. We selected him as a leader. تاسو باید ښځو ته حقونه ورکړئ. You should give rights to women. You should give rights to women. هغه پرون له خپلې وظیفې څخه استعفا وکړله. He resigned from his job yesterday. He resigned from his job yesterday. Resign will کیږي استعفا کوله. He resigned from his job yesterday.
هغه پرون له خپلې وظیفې څخه استعفا وکړه یا استعفا یې ورکړله. یو شی ناممکن نه دی. Nothing is impossible. Nothing is impossible. زموږ په داخلي چارو کې لاسوهنه مه کوه یا مداخله مه کوه. Don't interfere in our internal affairs. Don't interfere in our internal affairs. Interfere ویل کېږي لاسوهنه کول یا مداخله کول. internal ویل کېږي داخلي. affairs معنا چارې یا کارونه. هغه هوایي ځواکونه ولېږل هلته. He sent air forces there. He sent air forces there. هغه هلته هوایي ځواکونه ولېږله. air forces ویل کېږي هوایي ځواکونه. sent د send دویم حالت ده. send معنا ده لېږله. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سیمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ، نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل در سره سبسکرایب کړئ او تر څنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. او که چیرته کومه غوښتنه، نیوکه یا پیشنهاد لرئ نو مهرباني وکړئ موږ ته یې په کمنټ باکس کې پرېږدئ. تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو په پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.